نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين دل شريف وين عزيزانو कोई वो दिन हवा हुए के पसीना गुलाब था, वो दिन हवा हुए के पसीना गुलाब था, अब इतर भी मलो तो मोहब्बत की बो नहीं। और दिलाड़े चाह खले बदातरो गंदी बिल्कुल उसका अतरो मगिम زمینی بوی دی نرازی زمان دا تقریرونو وقت عزیزانو تیر شوه دی اس چونکه دا زمون محله دا علاقه دا بل زمان دا دی زوی تقاضاوا چه راشنو خوایی اس دعا ہو گئی جی اور سو خبریں زما خلے نہ خدا پاک ہوئی استے کی اور تاسو پہ پوچھے عزیزانو دا جماعت تے جماعت تا چه سڑه را ننوزی نو دده نیت او اراده بسی نیت پا عربی کې د زړه قصد او اراده ته وایي جماعت ته چې سړی را ننوځي نو د ده قصد او اراده به څه وي دا به نیت وي چې د خدای در ته رالم پیشي مې ده او په راتلو راتلو کې به دعا کوي چه خدای پا دی پیشه که می کامیاب جماعت تران نوطل که با پا جماعت یا پا خدای بانده تیپر نخرزه جماعت تا جران نوزه نو دا با دی نیتی چه دا اللہ عدالت تر عدالت دالما او د خپلو ګناهونو معافي به اوس غواړم چې په دې کیسونه چې ما څومره کړي دي چې دې کې بری شم. عزیزانو نن تاسو ټول په دې خبرو پوهیږئ چې یو سپایي مونږ ونیسي او تاڼې تمبوزي نو لیدلی به می یا به در سره شوي پته ده درته چې د میرزا صاحب په مخ کې څنګه ولاړې او بیا د ایس ایچ او صاحب په مخ کې څنګه ولاړې
اچھے سے جو دے نہ پان سی کولے شی نہ دے وجلے شی نہ دے سکولے شی نہ دے سکولے شی خزیات نہ زیاد بری اسو ڈنڈے ہوئے لیکن تب بزل کے ورتا ولار سمرا کا براوے اور سمرا یرا دیوی بزل کے یہ تانے پوزیشن تا سخ پلزان سر اگو رہی عزیزانو بیا چی در تات کرائی وای چاہی او جج سیب تم پیش کی پا اغا وقت کی ستا دزڑ سہائل یا اللہ لابو سکی قیدائی با میں کس بڑندائی با میں کس برابا دیکھے دا جج سیب نا کچر تا وقت ٹیلا درکڑا و کیس دے لگو گت شو او ہائی کورٹ تا لاڑے ال تا بیا خپل زڑنا تا پوس کوا چستا بسا ہائی اغین مخ کے کا سپریم کورٹ تا لاڑے دے عدالتونو کی دا انگریز جو شوے قانون پروتے لاڑ میکا لے ورتوے ہندوستان دا پارا اغی دا قانون جوڑ کرے ہو پاکستان کے دا بدقسمت ہے نا تروسا پورے دا لاڈ میکال قانون پروت دے او زمونگ دا عدالتونو فیصلی چی دی اغا دا انگریز پا قانون باندھی کی عزیزانو قرآن دا خدا قانون دے دا انگریز دا قانون خلاف ورزی دے کرے ہوا اول لن پا دی چوکونو کے ہو گورے دا ٹریفک والا دا لاڈ میکال قانون سپایان چے سوزکے والا انی سی داغت سہالی کرشکے والا انی سی داغت سہالی کچرتا پسیکلی گنڈا تڑلی او پسل روپے مزدورے اڑی اگے پسے کسٹم والا گردی پر لینک گزر کے نو اغا سہالی ما ترا منڈی کی چرانا گنڈ ہے واغستہ ٹوڑ رپی گی غریب داس اندازہ کوائے چہ دا اللہ سپایان دا مرگ نہ پس تا گرفتار کی اول خو حدیث کے راضی چ اسپایان ورتا قبر تا پدا سے شکل کے راشی چے دے داغی شکل تو گوری نو اللہ دے امان راکھی آ وقت مغتا پتے چاچا داغ شکل لی دلی او منگم ور روان ہر سدل تپرے دے تلاش دوستان اشنایان مور پلار خزا لونا زامن رشتے دار سخت ایو بزرگ ہوئی چھے خپل چھے دیواغ لی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیا در نلیگ دی خپل چھے دیواغ لی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیا در نلیگ دی در تبراشی دا قہر ریگ دی تک یاد خدای شاہ گورستان کے مرد پسر دے میرا فقیرا شتے بوخرے پزڑ توگیر مرد پسر دے میرا فقیرا شتے بوخرے پزڑ توگیر آخر بلال شی د
دی جگیرا غشنی ولے درتا کمان کے تو تیان فلاشو لال لرمان کے سترگے میں نم کا پار زمان کے ٹول دی پریدی پاغا خوش میرا و پتورا تیار کے او در نلاش اغا دوستان چه تا با دنیا کی پی ناس کولو او غرور بده پی کولو چه زما زمرا دوستان دی او زما زمرا دوستان اغی پھول کھلاریں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی پھول کھلاریں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد زما یاران چما وی چدوی خو پلاحت کی ماں تے گلنوں سادر نہ اوڑے نہ نغیم را باندے خاور او کانی را واچو او دا خاص خاص یاران دے بیا تلواری کہ ملالک چرتا دا غود اوبت کی صورت نو آغا گڑے تدا سی گوری چیت ملا سلی ونے دے ہمرا اگدے اگدے خبری کئی دے بالا مانے کی او خان مر نیر خانان ور ترا غلی خانان تو سپت عربی کے خان چھتا ہوئی عربی کے خان خیانت کون کی تا ہوئی خان مانا خائن دا خان تاریخ تا سوگ ہو رہی چی دا دا سشی نرا روان ارباب تاریخ ہو گو رہی نا خان مرو خانان ور تراغلی ما دا کستا تقریر اوگت میں پا قبر باندے چی اوگت میں کنو آریا و گڑے تا گوری او ما لکی وی چی خدا یو پکی ہوئی چی لگے برابر کن اوگا گے او نکڑے شو او تقریر ما خط عزیزانو قرآن کریم چتا سوینن پا سور اللہ سردو کے ختم کو دادا اللہ قانون دے ستا جوند با دا اللہ دا قانون تابع جوند دے رہی تا قرآن ابتدا شوی دا پا بے او ختم شوی دے پسین بی او سین چی او زیکی نو بس تی جوڑ شی دا دے مانا دادا چی دا بی او دا سین پا منز کے سمر کلام دے دادا مسلمان دا بارا بس دے پا دے کی ہر خبر تا تشوی دے ہر خبر تب جون سنگا تیرے من يطيع الرسول فقد اطاع الله ده رسول اتباع جدا ده خدای اتباع تبا ده رسول شان تا گوری چه ده خبر سنگ کولی ده پلار سنگت لو ده ده دنیا سر تعلقات سنگ و ده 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 دنیا زندگی سنگ و اغا نقشہ با جوڑا کے او مخ تبہ کے دے او خپل زندگی با اغا سے دے رہے خبر بسنگا کے خبر بدا سے کہے لکا خدای جوار تسنگا چل خود لے دے چی قولو لدنا سے حسنا خلقو سر چی خبری کے نو خوگی خوگی خبری کوا خلقو سر چی خبری کے دا زمان کے بھگ جان نہ بدل ڈبم کی زوئی نہ جوڑے خبر چکے لینا سے حسنا خلق و سرا نو خوگے خوگے خبریں کنزلی چادر تھا اوکڑے نو دا پیغمبر نقشے تب گورے سلام ان پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی
سلام ان پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، سلام ان پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، وے اورے دے کنزلے او ویکلا ورتا دعا. یو میاش پر ٹیلی فون ماتا یو سڑی کنزلے کوڑی، یو میاش وہ چرنگ برا ہے ماں پر ٹیلی فون جت کو ستا خزا ستا لور ستا بچے اے دے خنزیر بچیا دے پلانی بچیا ماں بردل جزا کر اس کو پاگل دے. یو میاش دا غزلو چو دے وہ ٹیلی فون با چت کو زد دورانی خبر کون او ستا خزا ستا لور ستا پلانے ستا پلانے پا ماں پر ٹیلی فون بند. پروسا کالنا بل کالے اغسڑے راغ ہے ماتا دم را گرے وا اور اتلو سرا زما پدے خپو کے سر کیا مالے ولی سچل دے سو کی جاڑی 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 ماتا ہوئی زاغ دورانی ما جاتا تب ہمیں پا ٹیلی فون کنزلے کوڑی نو پا بینچ میں کینو نو مال ظالما والے بھنسا سر زبت کرے ویل خدای زما دا خزی دین دنیا خراب کا اگے ستا پا کیسٹ کے دا خزو بدا اور دلیو چی دا خزی بار بار بندی گرزی ویل اگے غصہ کرے ہو ما نو تا تا پا غصہ بے چکرم با تا تا پا مکنزلے ہو کرے اگے ویلے غصہ کرے ہو ما نو ویلے با تا تا پا مکنزلے ہو کرے او سا غویلے چوبیس گھنٹے جاڑی او خدای تپ سجدہ پرتے چہ دا مونگ دا سر اچھا اکڑا او دا تس اکڑا دا دخوا آگا دا کیسٹ خبر رشتی آشوا چہ دا پا کیسٹ کے ویلی چہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام تب اچھا کنزل اکڑے نو آگا بورتا دعا کولا سلام ان پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دا خبر اپا رشتی آشوا نو بزر پا تبلیغ کے لگے دلے ماں او اس دا چلے نرالم او تا ترالم چے ما تا معافی ہوگا مال پا خدای قسم چے پا کم ٹیم بتا کنزلے ہوگلے او ما با ٹیلی فون بند کن او ما با تا معاف او چے تا با کنزلے ہوگلے او ما با ٹیلی فون بند کن او ما با تا معاف ما آغا وقت نا معاف کرے. اس کل کل رازی دے کبابیانو پول سرا اسی گی نو دم را گیرا ہے داو تسپے ور سرائی ہو چھو ما تراشی بس بجراشی نو زمان زیدانو تی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو دے سڑے دا طائف پخار کے ما شمانو تا کفار ہوئے لے چھو لئی پکانو دا لے ونے دے او ما شمانو پکانو ہوشتو او پانے مبارکی دے وینو ڈاکشو او جبرائیل علیہ السلام راغے چھے حکم کوا چھے دا طائف دے پپلا وارو اگر ویلی یا اللہ پمائے دکانو بارانو کو تپی دا رحمت بارانو مسلمان دیتا ہوئی خان اسلام دیتا ہوئی چھے پمائے دکانو بارانو کرو خدا تپی دے بدل کے دا رحمت بارانو. الحمدللہ دا خدای بارہا شکرو نہیں تر کافی حد پورے خدای پہ توفیق را کرے تاسو دا دے محلی خلق یہ اوئی اشکالا زما دے مالت کی اوشو پو اوئی اشکالا کے زما ترخا خبر اچھا تھا رشبی پو اوئی اشکالا تو کنزلیوں کی ٹکتا زد پیغمبر خصلت بیانو ما خلقو تا نخبلا باغا سی قوم کنا نو عزیزانو قرآن ستا دا جوند قانون دے قرآن ستا دا خزی دا جوند قانون دے قرآن ستا دا وعدد دا زر قانون دے قرآن ستا دا مڑی قانون دے تاکہ مڑے اوشی سنگا بیخہ ہے چاٹونا بنے لگے پر دیوالو نو باندھے
مڑے او شو تم را خلق خبر کچی او کتے او کنی او بس ور اچتی کی او یو لشل کسائی جنازہ او کی او ور حقی با دم را خلق خبر نغارے او ڈنڈورے با پینا گئے وازد در گرا گئے کور نبا چراغان نجوڑے لس رز مخ کے پکور بلپونا لگی گئی پڑک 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 او دا خزی دی او نر دی آج پکی مہندی لائی سنے آج مامے دے کرو مہندی آئی تی پلا مہندی والے پا آلک لائی پا کناو لگئی ہو سڑی توب دا کئی چلتا سے انسانیت دا کئی چل تا سوائے پا ایمان زمان دا لونہ دا بی بی فاطمی نخیدی زمان لونہ دا بی بی فاطمی نخیدی زمان لونہ دے بی بی عائشی نخی دی پا دے مالت کے خود زمان دے زامنو او دے لونو وادو نم شوی دی سوکت خبرم ندی دلتا بس ایبا بینڈو نیو باجی بیو آخر دوئی میں دے چلے گا خوکے خوشحال شم تا پوش بی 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 فاطمی جوڑا سنگا وا دوا دا وینزل جامیم او دا چیلو دا وشغن و دا ببر شڑای لو پٹای وا او نکافان رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام ہی نکاو تر لو او جنکای ور سرکڑے و دا حضرت علی کورتای واسطا نہ درم ہو نہ وہ مو نہ نکریزی ہو نہ ایس لڑ د چانا ودی کی چاہتا او پکم رنگ ودی بی بی عائشہ دا ابو بکر صدیق لڑ دا او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر نکاح کی گی او نکاح پاسمانوں کی تڑ لے گی نکاح پاسمانوں کی تڑ لے گی او دا غیر اس خطی بیا دا پیغمبر کن کا پیغمبر ویلے وی چی یا اللہ زب پی روٹائے ورکو نو پا دے کائنات کی بس شے پاتی وی چا غیلے پی روٹائے نوی ورکنے دے شے پاتی با نبا پیریان پاتی وی و نبا ملیکی پاتی وی و نبا حشرات پاتی وی و نبا سپاتی وی پا اسلام کی نبا مڑی یو انف خرچتا مڑے دے دا کفن پیسے نشتا ابو بکر صدیق جو وفات کے دو بی بی فاطمی ورطویلے دا بی بی عائشے سپلار دا کفن ور بچے زما دا اخپل جامع با زما کفن او زما دا اخپل سادر با زما کفن او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا روزین با اجازتو پاڑے کاغویلے چی زما پا خواہ کے خف کے خویہو میں سائی یعنی عام مقبرے با جنت البقی تا میں رسل او زما جامع بد اخبر کپن اگر دی او بزرگ ماتا سو سادر او وقتو مال سپی گئے ویلی خوخ می دیر او چی دا شیر رشتی آشی چی ستا لپٹا زما کفن شا چی تور لحد را باندی گلی گلزار شی نو ابو بکر صدیق وی زما دا خپل جامع با زما کفن او زما دا خپل دا خامتا سادر با زما کفن او سا ابو بکر صدیق چه دا اسمان نبا خدای ورطا سلام را لی قسم پا خدای چه دا غربی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورغی دا ابو بکر پورتا ولی یا رسول اللہ خیر خدای ویل اللہ را تووی چه پدیر ٹکی ورشو ابو بکر تا زما سلام را اغا ابو بکر چه دا اسمان نبا ورطا سلامون رات لگ دا اغا کپن خبل جانے قبر تا چه سوخ کی ملیکی صحابہ ورط لگ اجازت وقتو تا نو حضرت علی ٹولو نمخ کے روان چه ورغا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزین اجازت وقتو چه ابو بکر ستاقوا کی فقید الگواری آواز ورطا دا قبر نوشو چه دیر زر روڑی دیر وقت نی پائیم کی دانے
اغا ابو بکر دا حال مرے خودی تو ہوئی دا گلون سیرو تا ہو چوپانو نو وقت ڈولو تا مری نو ہوئی دا خپل جامع بیسی نشتا دائی کا پاندے دا خلاص وعدہ دے پیسے نشتا پا دا خپل جامع پیسی دی کا دا لک دا خپل جامع پیسی دی کا دلتا بے پخر کے نولی او بینڈو نے بے مخ کے غگی کی او غرزے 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 اور دیو شیخ جنگ تیرے دو ماتے چیزا سوکا تو ساری ٹیٹ کو مال پر ادم دینا عزیزان خدای ته ګوري چې قرآن یوازې دې ته نه وایي چې پروژه کې په آفس پسې ختم وکړي او بس تاسو جنت ته لاړئ. نه، قرآن د خدای قانون دی او ستا قانون دی. تا ته حکم دی که په پاکستان کې د لاډ بیکالې قانون لاندې وخت تېرې دیرې، نو په اسلام کې به د قرآن د قانون لاندې وخت تېرې او ستا ټول ژوند به د قرآن تابع وي. بیا ما تاسو ته وایي چې په بی او په سین باندې بس شوی دی. دلته د بی زیر دی، زیر بسم الله. دا بسم الله ولې نه دی یا بسم الله ولې نه دی؟ دی کې علما لیکي چې راز دا دی چې الله د خپل دومره عظیم کلام ابتدا په زیر کړی دا، او زیر چې دی هغه عجز او عاجزی ته وایي. خدای وایي ما د خپل کلام ابتدا په عاجزی کړې ده، نو ته څوک چې ته به د خپل کلام ابتدا په غرور کړې. تاسو خیال نو عزیزانو، قرآن ستاسو قانون دی، ستاسو مړی ژوندی ګرځېده په لاره چې ځې. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچے پلار روانو نو دا سے روان، صحابہ بور سر دا سے پسف کے روان، دا سے بنو، دا سے بہو. یا صحابی تے تپوس کو جنہ ستاسو سر رو ویل دا غیزات پا مخ کی سوک سر اچھتو لیشی، سر اچھتو لیشی سوک ار وقت دما سر اگتا ٹکی پلار ازی دا سے بزی. نو زما عزیزانو، قرآن ستاسو قانون دے، ستاسو ہر ادا د ژوند چدا هغه به د قرآن لاندې. نو مال د بد خندیر بچیا د خدای په خبرو باندې په شپږ سپارې به یا به دوه ګنټې کې ویلي یا به یوه نیمه ګنټه کې ویلي. پاغې ستړی شوی او د مشرف چې شکل یې د سړي نه دی پاغې ستړی کېږي نه. تاسو خیال مون په خدای باور وکړه، مسی الله استاد الله دې خاورې په جنت کړي. روژه مونږ ویل چې ختم کړو، ډېر ماکړي ډېر پسې د سن پیر کې ویلې مال هلته کوو ټول ډله هلته لاړو. پړومبی اوقات کې چې نیت وتړلو د شپې اته بجې او سهار درې نیمې بجې شوې من الجنت والناس ته ورسېدو په یو رکعت په اوو نیمو ګنټو کې په یو رکعت کې من الجنت والناس ته ورسېدو. والله که مونږ پوهېږو عزیزانو، خبرې د مغه چا په سړي ښې لګي چې څوک یې خوښي کړه. نو د خدای خبرې چې دي ابه ته اوږدې ځکه ګڼې چې ستا خدای خوښ نه دی کړی. خدای به درته وایي ښه زما خبرې لږې اوږدې شوې وې، نو ته پې ستړی کېدې او ښځې سره نه ستړی کېدې، بادشاهانو سره نه ستړی کېدې، دفترونو کې نه ستړی کېدې، او زما خبرې چې دی یو پنځلس منټه اوږدې شوې نو په هغې ستړی شوې. خضوع د خدای گرفتاری به داسي
خذوه فغلوه ثم الجحيم سلوه ویني سي او دي مرائي کے زنزیرون ورواجو قیامت گرفتاری با پلا سنو کیا کڑائی نہیں قیامت گرفتاری با پا مرائي کے زنزیرون نہیں زنزیرون با مرائي کے ورواجی و جہنم تا بیروان رونو اللہ دے امان راکی بس آخری خبر آواؤ رہی یو خوچی جماعت ترانا نوزی ندا سے برانا نوزی لکا سڑی چھے 302 کیس کڑی او عدالت کی پیشائی ترانا نوزی تاسو پوچھو جماعت تا چرانا نوزی زان نبدا شمشتو زوئی نجوڑے دا سی غلے او ٹیٹ سر با یو طرف تا بکی غلے بناس دی بل دا بنا کوئی چی گارے تھے تیم شو تیم شو تیم شو دا غا وقت ما یو والے کو بھی جگر کی دا سی کونٹائی را سرا وا او زناس تم کسی کتاب میں کتو ما تو تیم شو دا زان غلے کو بیوے لے تیم شو و دا سی میں چی دا غا ککنو پا دا زیمے ہوا لے معلوزا کبیا میں دی جماعت کے او کتے کنا نو مرداروں دی نو یو دا ما کوئی تیم شو تیم شو تیم شو پوش غلی ناس تو سی چه سمرا دیر وقت در باندی دا خدای کور کی تیر چی ظالمان عمرا دیر فیضا دا نو تا ٹیم چه شو چر تا دی خویا با دکان تا دی یا با چر تا غا دون دونائی دی چه کور کی ساتلی دا غی تا ور دی اغی دون دونائی دلا سا خوب خدا چه جنت پتا حرام دی واللہ که لار شی دو ستا وی دو سا غی تا وی چه خدای بربند گرسی چاچ بربنڈا خزا گردی اگر دوسی زینے خالے گوئی اللہ جمعنا اللہ تکبیر آنے خدا سا مال رکے کہ دیت زفونوں کی خدای خبر چی مندم کی گی کنے کی گی دا پکے ولاری دا بانگیان تا پوشی دوی سر پسر کی منس کی گی نو زمان زیدانو فل قرآن تزانو سپارے نو جماعت تا چرازی بحیثیت مجرم برازی زکا چی تفضیت یا سوال کے پتوان زکی چی اہدن سرات المستقیم خدای ما تسم لا رو خایا او دی چا لا را تو خایا سرات اللذین انعمت علیہم داغا خلق لار چی تا پی انعام کرے دے چی اغا پیغمبران دی اولیاء دی صدیقین دی صلحاء دی تاغی لا را تو خایا دے درخواست لجمعات ترازی تاسو خیال دار ہے اوم ساتھی نے چاہ دلارنا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین داغا خلق دلارنا میں او ساتھی چھتا بے غضب کرے دے چھ یہود دیو نسوارا دیو مشرکان دیو ننو گو رہے دی یہود او دا نسوارا ہو حال دے اسلام سرا اس سکی لگ جائے دے و اسلام امورتا اللہ دا سٹین کرے دے چھ اغا بغدار چھ نن کم امریکہ پا مخ کرے دا دا امریکی دا سور بچی عمر لبدا یاد لکاغی چی ورسا رکھے درینیم سوا کالو شو رحمان بابا یو شیر ویلے درینیم سوا کالو شو چی پا میدان دا کاروزار کی بفنا شی نجار باسی مخاسون دا عراق پا میدان دا کاروزار کی بفنا شی نجار باسی مخاسون دا عراق دا عراق اسونا چی دی شاکی نا مخوران دی پیور او دا امریکی دا تخت لار دیشتا پا عراق کابلو گورا طالبان خدای بیارا جان دی کری ماوی دا طالبان ندی دا جنگ بدر تا چا کمی 15 ملیکی نازل شوی بی آدھا کابل پا غرنو کے پٹی ناس دی دی ایلی کابٹر راخ کارا شوی نی چی بیا پا میزائل لگی دلی بیا پا میزائل لگی دلی نن کفر دا اسلام دلا صدا سے خدای پر مخا کرے دی عزیزانو دا خلاصی لارم بلا نشتا نو دا جماعت بڑیر احترام کوئے او زان با دا جماعت کی مجرم گنی امام بیم مجرم گنی زان خطیب بیم مجرم گنی زان طالب بیم مجرم گنی زان مقتدی بیم مجرم گنی زان امام با دم رئی چی مخ کی وکالت با کئی دا مجرم او رست بور پس مجرمان ولاری نو اللہ دی توفیق در کی
او خدای پاک دې دغه قران زمون ټول ژوند سهاره کی، او خدای دې زمون ټول زندگی چې دا هغه د اسلام د سوري لاندې کی. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح اتباع دې الله زمون نصیب فرمایي. داغه مینا او داغه درد دی الله داسې زمون په زړه کې پیدا کی لکه د صحابه او چو. محترم اوریدونکو، د مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب دا 745 نمبر کیسټ چې د قرآن مجید په ختم کې ډک شو، دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے ناصر خان اور حیدر خان سر ملائے گی. تو تبتہ دا حدیث کے راضی کہ یو ڈلبا پا قیامت کے داسی وی جابا بے پختنی جنت تلاش نبے پیشی ہوشی نبے ورسر حساب کتاب ہوشی بے پختنی با اگی جنت تلاش دا با کم خلق دا به هغه متوکلین وي چې که ته به یې ونیسې دارونه خوري. ولې کفا بالله طبیبا، که سمرض پرې راشي علاج نه کوي. کفا بالله حکیما، اوس تاسو رښتیا ووایئ کہ پدے ٹول دنیا کے با پاولیاؤ کن دا سے سڑے ہونا کہے چاگا تم رمت وکیل عزیزان و داتا ستا پتر کہ پغار سور کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا ابو بکر صدیق نو ابو بکر صدیق خیالوں کو کہ دے غار سور کے دا سوری سوری دی دیکھی چلتا دشمن منگا ان پوری ہو دنو نرانشی ہو زمان محبوب کا تکلیف نہ رسے نو دا خپل کمی سے اوشلو لو او پاٹول سورو کے خو یو سورہ پاتشو چاگے دا پارا کپڑا نہ ہو نو ابو بکر صدیق دا یو خپاو گدکا او دا پون دا چدا دای پا غسولو کی کیخوا او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر مبارک چدے اغد ابو بکر صدیق پا دی پتون باندے پھول نس دام رتبہ دا نو وی سر دے زمان پا پتون کی دا ردے وطن دے پکی نشتا بالختون دا غبم رضوہ و غبم شان ہو ابو بکر صدیق پدی پندا باندھے مارو چچڑو نخبائے چرادا سکڑا دا دے ڈیر درد نئے ستر گنا اوشے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی مخ مبارک کرے والے حضور علیہ السلام کی عورتوں کا چچے ابو بکر والے جاڑے وہ یا رسول اللہ ڈیر وقت شو چی مار چچلے ماں وزیدم ذکر نہ چستا پا خوب کی چرتا فرق رانے شی وہ داسترگی میں بیادا باوی دا او خیٹنگی نکڑے شویو تا پا چہرہ مبارک اپریو دلے خواہ امار دے آوازو پا چرا شدی مار چرا گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحمد ویلہ او دا ابو بکر پا دیکھ پای چفکڑا ابو بکر وہی چھے پخدے میں دے قسمی کما تا دام محسوس کے دے چھے دے چھے تا مجھے پڑھ لے وننزل من القرآن ما هو شفاء قرآن نلویا شفاء پتشکے نو مارتے ہوئے چھے والی دے دا ابو بکر صدیق کو پڑھو ورتے ہوئے چھے یا رسول اللہ عیسیٰ علیہ السلام تقریر کولو ننا شپک سوا کالا مخی اوستا ذکر خیر کرے چی پا مکہ کے اغین اب بیا حجرت کئی مدینے منورے تھا او پا غار سور کے با سوخت تیرے
نو زدہ شام نراغلے ماو پا دے غار سور کے شپک سوا کالو شو جستا دے دیدار پا انتظار ناز دے مار وی مار تولی سوڑی ابو بکر صدیق بند کری چی ما تا تا پکی کتر دا یو باتیو دی کی خپکی خوا پا خدای قسم جستا پا عشق کدا سے لیوانے ہو ما چی پزان کوئی دیم و پا دمی چک لگو لے عزیزانو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا عشق سرا دا مارانم دا دی دا دا می دی پوری در دوی چی اگا کما شفا دا چی پا قرآن کی نشتا خو خلا ورطا بکار دا زمون خلی آغا ندی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با مار با نلا سوالو او دیر خوشحال یو سورت فاتحہ کی چی کم اثر دے آپ مخدس مکا دا دنیا پہ علاجنوں کی نشتہ یو قل هو اللہ احد کی چی کم اثر دے آد دنیا پہ مخ پہ اس علاج کی نشتہ ہو خلا والا بخار دلتا یو زیارت دے اپن پنجو سے بڑھتا ہوئی دا دیر لوئی ولی اونن دا صدر سوکال مخ کی تیر دے بلار روان طالبان ناشتو روٹائے سپور آوا ترکاری نوا دور تو چو والی خپائے روٹائے شتا ترکاری نشتا ترکاری نشتا منگے روا منگے چراوڑو اخون پنجو سے رحمت اللہ علیہ یو ذل الحمد و درے ذل قل ہو ویلا او پا منگی چوف کا ویزای بچی اخری چی منگی دا سی پا گوڑی طالبانو پکی روٹای شروع شو چی خواه ووالا یو طالب پکیوی چی علکا سبالم لگا پریدی نو نورو ویلی چی سبالم سلا پریدی الحمدو قلعو منگل نرد او پی چوف کاو بے گوڑی کی گی پکر سبا چی بیا روٹای رالی وظیفے نو انن یو افسر راغلے نو ما تے وچ اجازت واڑما دا جماعتوں نے ٹول رجسٹریشن کی نو ما اور تل جی پدی میں پھول کے جس تنخواہ بن پکی کنا اسی دا ملیاں خسیان کئی وچ سخو بئی ما کا صحیح پر رجسٹریشن ہے او کو بس نہیں پتلار وہا بجلی گھر ملا رجسٹریشن والا نے دیکھو پنزوس کال کے من کیا تکٹیٹا خبر نہ کرے تاسو دوا پکار تو پنزوس کال کی بجلی گھر ملا دا وزیر دفتر نہ دے کرے نہ ورغلے دے نہیں تو سکار ورتے رجسٹریشن کی گیا پلانیٹیشن کی گیا وہ تدبیر کو نت بندہ و تقدیر نہ دانت تدبیر کو نت بندہ و تقدیر نہ دانت آنکس کے نہ دانت و نہ دانت کے نہ دانت یو انسانی تدبیر دے او یو دفتہ تقدیر دے عزیزانو کو دے اس ملک چھ سکی گی دا دے انسان تدبیر نہ دے دا اسمانی تقدیر دے پینزش ازو نبی کہ دا غی علم سوا دا اللہ نہ بل چاہتا نیشتا پینزش ایو ان اللہ عندہ علم الساعہ دا قیامت علم ایت چاہتا نشتا چھے کم عورت باندے بقائی بھی عورت بدا جمعی بھی پا کم تاریخ بقائی بھی گی دا ایت چاہتا بقائی بھی وَيُنَزَّلُ الْغَيْسِ باران بکل کی گی دا علم سوا دا اللہ نبل چاہتا نشتا وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ او دا مور پا خیٹا کی با الگ پیدا کی گی او کا جنائی بکی گی دا ملنا وما تدری نفس ما ذا تکسب غدا اس نفس تا دا علم نشتا چیز با سبا تکار پیرا دا یو سکڑی وی اور پیخا تا چلو شد ور پیخ بل چلو
هلکه تاسو د بلوچستان ولا غږه نه پیږي د اردو کې خبرې کوي نه نه ته پښتو سمانه شې اراده یو څه کړي او ورپېښ بل څه وما تدري نفس بأي أرض تموت ايش نفس تدا علم نشتا جدا ما مرق بكم ذيكي زبا كم ذيكي مرقية فكور كيبا مرقية اكسيدن كيبا مرقية جهاد كيبا مرقية بمنا بمرقية لزنا بمرقية ايش علم ايش نفس سليمان عليه السلام تقرير قولو إسرائيل عليه السلام داغا مجلس ترار یو بوډا سپین ګیری پکې ناستو نو هغه ته د اسرائیل داسې ډېر کتل سلیمان علیه السلام نه تپوس وکړو چې دا څوک دی ما ته ډېر ګوري وران وران ورته ویل دا د مرګ فرشته ده ویل د ده را کته خو ما ته خطرناک دي ای سلیمانه دې ملک نه ما لرې کړه دا خبره کېده په شام کې سلیمان علیه السلام هوا ته حکم وکړو د شام نه روچت کو د هندوستان ځمکې ته راو اسرائیل نہ تپوس کئی چی دا ولی دی بوڑا تا دا سی کتر ورطوی جی ما دا وجہ دا دیر تعجب نہ ورطا کتر ما تا حکم شویو چی دن روح واقلا پا ہندوستان کی پا فلانی زیگی او دے ناس تے پا شام کی کل اس پینزے میں نٹا پاتی دا دا روح قبض کولو کی نو حیران ہم چی دے پا پینزے میں نٹا کلتا سنگر ہے وہ اے سلیمانہ دا اللہ وادی رشتی آدی بس ورته را پاواش اور هغه نن ساز مکه کې تیر روح واغست نو وما تدري نفس بأي أرض تموت اس نفس د علم نشته چې دبا بکم از مکم رب دبا کم ځای کې مړ دی نو عزیزان مون څه شي دا طالبانو چې بیا رحم نو قل هو ویلا او په منګي چې کولا غړی کیږي نه غړی چې کوي غړی کیږي نه بیا په خپل پنځو سی ابراهیم ویله کبیا څه چل دی وی جو مګه رحم نو قل هو دا مونږه په چوکو ته غړی کیږي ول بچی الحمد وقل هو مغا دا خطلا دا خون پنجون دا خلا والا پکار نو زمون خلی دا خون پنجون دی داغا قرآن دے دا سار موس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علار دے دلاوت کئی او دا پیریانو یو عظیم جلوس دے رہے دو ورطاو درے دو چوائے ورے دو او سو وقت خپل وطن تلارا پیریان نو خپل دنیا را غونډه کړه پیریان او ورته وی چې ان سمعنا قرانا عجبا يهدي للرشد مونږ دا چې قران واورو چې هغه سړی ته د سمې لارې هدایت کوي پیریان ټول لیونی شو او رااله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دعوت د تبلیغ ورکړه چې تراشو مونږ ته تبلیغ وکړو دا قران مونږ ته موایل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مستقل وقت پیریان و تلارو دنیا پک اگر اور دے یو دو کا سما ترا دے ایو چیو اس کل ادا سی چل کل کل ادا سی کل کل شنڈ خودی خبری کل مالی چل سدے بچا ویل با سرے عمر گرے راغلے دے دیو بند فارغ دے او تا سرا تی کتی مال سوک دی مال چی دا ور سرا مرگره سوک دی دا بخی سوک دی وی جن دی پا دیوبند که دوڑا کڑی دا مولانا مدنینا او ستا کتو ترا گلی نو زه ور سرا دا خبری چکوم نو ور دیم چی تا ور تو خیمه او کنه وی ما تیوی چی ما ور تخایا نو تو دمر ور تو آیا چی ستا کتو ترا گلی نن په هر درس کې دا په خدای باور وکړي په دې چرخخیلو کې یو حافظ صاحب چې هغه به پړندو سترګو حج ته تلو زه درته نشم ویلی چې هغه د کم قماش بزرګو د هغه کومه رتبه وه تقریر مې و د هغه په جومات کې زه سملاستم د شپې دو بجې وې چې څه آواز مې غوږ ته راغی چې سترګې مې پرانیستې چې ګورم یو شل پنځه ویشت هلکان ناست دي سپینې ټوپۍ په سر دي
او لگیا بھی حافظ سے اپنا گردان کئی زہریان شم چھ پدیش پس کئی دا خیر مال طالبان بھئی دا سارا درس بہو ڈیر لوئی چسترگی میں پٹی کی او پینزے میں ڈپس میں چسترگی کلاو کی نہیں سمنا او دے پمونز والا آتے یہ منزے ہوگو مانا کسی ناما شمانو تا دے سبق سنگے ویلی ویلی دشا ودش قسم لا سم هو بن راته سار موس جو شو چمس کلی ما غثرا مال افیجی صاحب ما تا بدا خبره کی جدا بیگا سے چل ولدا پریان دی دور دی زین کی کی رشتے سبق ترا تاسو خیال استاد سو کو ایمان ہوئے چې پریان ہوندی مخلوق هم خپل قوم ته دعوت ورکړي چې انا سمعنا قرانا عجبا يهدي للرشد دا چې قران مونږ اورېدو چې هغه سړی ته د سمې لارې هدایت کوي نو قران کریم واحد کتاب دې تر قیامت پورې چې دا رائے نجات دې دا رائے هدایت دې دا د هر مرض علاج دې واحد کتاب نورست علماء متکلمینو کی او ڈالا چغید اسی پہ وجود باندے قائل نہیں دی اگی عقیدہ دارا چھ لا موجودا الا ہو موجود اس نشتا مگر اللہ دی علماء اور پتر آگلی دی دا تفسو ہے دا کائنات دا ازمکی و اسمانون و فلان فلان مجھے ڈیرے تنکڑی دی اگی ورطا ہوئی چھے دا سو وقت کو پڑی کائنات چھے اس نو و اللہ ہو کر تیس نزمکی وی نا اسمانون نو بنی آدم نو پیریان ایس نو صرف اللہ او دا اللہ تعریف سرے ما لا ابتدا علہو ولا انتہا اللہ نے ابتدا لری اور نے انتہا لری دام نشی ویلے چی اگر کم وقت دے چی اللہ پکی نو دا سی نشی اگر کم وقت دے چی اللہ با نئی دا نشی نئی ابتدا لاری ہو نئی انتہا دا دا عقل نبار خبر آگا نو چی ارکلا اللہ ابتدا و انتہا نلری او ایس نو و اللہ ہو ایس نو نو اللہ پا قبل ندی ویلی چی کل من علیہا فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام سچتا سو گوری دب ٹول فناڑی دار سب اذا سما انشقت يوم يجعل البلدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا اسمان ب ٹکڑے ٹکڑے پر ازما کرا پیو دی سپوگمائی بمات شی نور بمات شی ایس ارت بکت بل اسم کبو غوری دے دے پارا اتدا بسی اذا زلزلت الارض زلزالها و اخرجت الارض اسقالها پا زمکا کی جو سمر اسقال و دفائین دی زمکی تب حکمش یہ طول بار کر بنی آدم با رور پاس عزیزان دیکھے بیو ڈالا دخینزیر پا شکل کرا پاسی جد اس مکی مختلف شکلوں کے بعد دنیا رہو گی یو ڈلبا دا خندیر پر شکل اب کما ڈلے کیا بے غیرت ہے او بے غیرت اچھا تا ہوئی کہ دے ولاری او خضا پردی سڑی للاس کر وائی پہ ایمان زمون میں گلا سے دیکھا نا دے ولاری او خدا صدر بوش للاس ورکی دے ولاری او خدا اشکواش پای للاس ورکی دا خلق با پا قیامت کی دا خندیر پا شکر دینا پا اللہ دے امان دے اللہ دے امان دے عزیزانو بیادا یواؤ رجبا سم رہی کان مقدارہ 50,000 سنہ دا دی یو رد مقدار با 50,000 کالے
اس اکم پنزو زرکال دا اغی یو کالب دا دی دنیا دا پنزو زرکال عمری یو میاش بے دا دی دنیا دا میاش دا پنزو زرو میاش عمری یو گینٹا بے دا دی دنیا دا پنزو زرو گینٹو عمری نو کروڑو نا کالا شکر آجی کروڑو نا کالا کروڑو نا کالا با یو او رز او دا دنیا با والا رہی دانوار با یو نیزا دا زمکی دا پاسے زمکا بلان دے دا تانبیوی لان دے با زمکا خپونا وخی توی او پاس با انوار دا مازگد اوری جو پشان خوٹکی گی دا پا دا غواست کی با یو ڈالا دا سیوی چاہ غبا دا اللہ دا رحمت دا سوری لان دے والا گی دا ورد با دمرا اگدا پا اغا چاہی چه چا دا دنیا ورزه پا بی دینای کی تیری کنی چا دا دنیا ورزه دا اللہ پا بغاوت کی تیری کنی چا دا دنیا ورزه دا اللہ نلری تیری کنی دا زمکا ورز با پا دی خلقو دی رو دی او پا نیکانو با دا ورز دمرا ای لکت دمرا وقت چه پا دو رکاتو نفل دی رو دو رکاتو نفل امرا وقت با پا نیکانو دا ورز دک پرکتی با بس کار خلاش نو